سلامونه ستړي مسئله له کابل نیوز خمو د دې سات خبري ټولګي ته ریم خان شهیدا هرکلی کوم. نن دوشنبه د 14 هجري لمریز کال د جوزا یا غبرګولي درېمه نېټه چې د 2020 زیږدیز کال د مې له 24 نېټې سره سمون لري. اوس هم بشپړ خبرونه. طالبانو تیره شپه د لغمان پر مرکز محتلام ډله ییز بریدونه وکړل، خو د امنیتي ځواکونو لخوا څخه مهار سول. د لغمان والی وایي چې طالبان چې بهرني جنګیالي هم ورسره دي له نور ولایتونو لغمان ولایت ته راغلي وو، تیره شپه یې په هممهاله توګه د لغمان په مرکز محتلام باندې حمله وکړل چې تر ساعتونو جګړې وروسته د طالبانو حملې پر شا وتنبول سوې. چارواکي وایي چې دا مهال امنیتي ځواکونه پر مرکز محترلام سربیره علیشنګ او لنګار کې تصفیوي عملیات پیل کړي دي او جدي تهدید راپسوي دي. دا په داسې حال کې ده چې په کندوز، بغلان، هلمند، وردګ، کندهار، بدخشان او ځینو نورو ولایتونو کې هم سختې نښتې روانې دي. دا په لغمان کې د طالبانو او افغان ځواکونو ترمنځ د تیرې شپنی خونړۍ جګړې یوه برخه ده. په دې ویډیو کې ښکاري چې د طالبانو او افغان ځواکونو ترمنځ سخته جګړه روانه ده او دواړه لوري پر یو بل مرګونې حملې کوي. خو د ملي دفاع وزارت د پوځ لوی درستیز په شمول چې جګپوړي امنیتي چارواکي لغمان ته تللي، د طالبانو خلاف جګړې لپاره د چمتووالي خبره کوي. د لغمان امنیه قمندان د طالبانو خلاف جګړې د شدیدولو تر څنګ خپلو سرتیرو ته مورال ورکوي. په مرګ به یې ساتو، د سرونو په قرباني به یې ساتو، لغمان هیڅ پنجابې ته نه پرېږدو. بس له همدغه لهجې د تقسیمي ګوزو شریدو ته په دښمن باندې اور بلو بلو. په ورته مهال د ملي دفاع وزیر د لغمان والی او نور امنیتي چارواکي د جګړې د مهارولو او د طالبانو د ځپلو خبره کوي. دښمن ضربات خویره دي و ما فعلا در شهر کدام نوانگرانی وجود ندارد. لحظات قبل با جناب مناصب اول امنیت ملی والی صاحب از زندان دیدن کردیم و فعلا هم بچه های ما در مسیر راه های بل لور ته دولتي چارواکي خبر ورکوي چې پر لغمان د طالبانو د بریدونو پر وړاندې د غفلت له کبله لسګونه امنیتي مسؤلین او قمندانان یې هم نیولي دي. په ورته مهال د لغمان والی د دوشنبه په ورځ رسنیو سره خبرو کې د تیرې شپې د جګړې په تړاو وایي طالبان چې بهرني جنګیالي هم ورسره وو له نور ولایتونو لغمان ته راغلي وو او تیره شپه یې په هممهاله توګه د لغمان په مرکز محترلام باندې حمله وکړه چې تر ساعتونو جګړو وروسته د طالبانو حملې په شا وتنبول شوې. د تازه دمو قواوو د رسېدو سره سم وضعیت مهار شوی دی. افغانان تاسې هم چې تر دې ځایه پراتله چې بازار کې مو ولیدله چې د لغمان اوسېدونکي په خپلو روزمره کارونو باندې مصروف دي. جنگ په محترلام ښار کې مهار دی او وضعیت ښه کېدو طرف ته رهي دي. زموږ امنیتي ځواکونه د تعرض په حالت کې دي. دوی د علیشنګ او لنګار دواړو طرفو ته په پوره قوت سره تللي دي او دښمن ځپي. که څه هم طالب ویان رسنیو ته ویلي چې د لغمان د مرکز د نیولو اراده یې نه درلوده، خو امنیتي مسؤولین وایي د طالبانو حملې یې دفع کړي دي. بل لور ته د سیاسي چارو شنونکي وایي په داسې حال کې چې د سولې خبرې په ټپه ولاړې دي، په اوس وخت کې د جګړو شدت د سولې خبرو نورو پړاوونو کې د امتیازاتو د ترلاسه کولو په هدف دی. د جګړې دواړه لوري زر تر زر مذاکراتو ته چمتو شي او د قدرت پر سر د قدرت د ویش مسله
تر مذاکراتو لاندې ونیسي چې تر څو موږ د هغې په نتیجه کې یو دایمي آتش بس ته ولاړ شو او د دغو جګړو د دغو قتل عام چې دا اوس روان دی چې دا متاسفانه نه د دین لپاره دی دا قتل نه د مذهب لپاره دی نه د جمهوریت لپاره دی دا د ولسونو قتل دی او جګړه د قدرت په سر ده دا هغه د علاج اساسي بڼه ده تر ټولو مهمه ته د شرق لغمان کنر خوست یا او بخش د قندار دا باید ته ډېر ټینګ وساتې ډېر ټینګ خپل ټول قوتونه د دې خواته متوجه کړي دویم درجه قوتونه د شمال خواته هغه مهمه نه دي که ولایت سقوط مو که مهمه نه دي کابل ته نسي رسیدای دا په داسې حال کې ده چې په کندوز بغلان هلمند کندهار بدخشان او ځینو نور ولایتونو کې هم سخت نښتې روانې دي شون کې وایي په داسې حال کې چې د طالبانو لخوا جګړې شدیدې شوې تر څنګ د حکومت د بې تفاوتۍ له کبله ډېری ولایتونه د سیاسي بې ثباتیو شاهدان دي چې یو هغه یې فاریاب ولایت کې د والي پر وړاندې د مارشال دوستم د پلویانو لاریونونه دي ولسی جرګوایي د افغانستان بانک سرپرست او د کابل هوایي ډګر قمندان بهر ته د پیسو په انتقال کې لاس لري د ولسی جرګې غړو د خپلې دوشنبې ورځې عمومي غونډه کې د خبرو پر مهال د حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر له لارې بهر ته د پیسو پر کاچاک باندې اندېښنه وښودله د افغانستان بانک سرپرست او حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر قمندان یې په دې مسله کې شکیل وبلل په ورته مهال د ولسی جرګې رئیس او ځینې نور غړي وایي د هیواد 28 بندرونه او ټول ګمرکونه په فساد کې غرق دي او هر کال 2.5 میلیارد ډالر هیپومیل کیږي او پیسې شخصي جیبونو ته ځي وکیلان همدارت د هغو کسانو د نومونو د افشا کولو غوښتنه وکړله چې ګمرکونه او نورو عایداتي ادارو کې په فساد کې شکیل دي په داسې حال کې چې لیبې خوا جګړه روانه ده بل لور ته د حکومت په عایداتي او مالیاتي ادارو کې د پراخ مالي فساد اندېښنې زیاتې شوې دي د ولسي جرګې رئیس وایي چې 28 بندرونه او ټول ګمرکونه په فساد کې غرق دي چې په وینا یې هر کال شاوخوا 2.5 میلیارد ډالر هیفومیل کیږي او شخصي جیبونو ته ځي 28 بندر است ریاست عمومي ګمرکات است معینیت است که کل از این فساد غرق است خود ولسی جرګې ځینې نور غړي بیا دا فساد تر دې هم زیات ښیي او وایي چې هر ورځ تر 8 میلیونو ډېرې پیسې هیفومیل کیږي دوی وایي چې د تیلو په مافیا کې ښکېل کسان او کړۍ هم باید په ډاګه شي د ټول هیواد د ګمرکاتو غلا اکثرا تقریبا فقط 40 نفره کمیشن کاران کوي او دا کمیشن کاران دغه ناستو وکیلانو ته مور معلوم دي ولس ته مور معلوم دي او ډېر مشهور خلک دي بل خبره څومره غلا چې په ګمرکاتو کې په غذایی موادو کې تر دې 10 برابر غلا د تیلو مافیا کوي دا د تیلو مافیا څوک ده وکیلان د حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر له لارې بهر ته د پیسو پر قاچاق اندېښمن دي او د افغانستان بانک سرپرست او حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر قومندان په دغه مسله کې ښکېل بولي پولار از افغانستان خارج کرده رئیستن قماندار میدان رئیس بانک ما کمپین کردم برای شک لبنانی است امروز زی نبرده از داخل پارلمان اینوز هنوز هم رئیس بانک در چوکی در کرسی نشسته و او سر مردم افغانستان حکومت میکنه تاکل شوی وا د مالیه وزارت سرپرست د ولسی جرګې نننۍ غونډې ته د هغو وکیلانو او د ولتی چارواکو نومونه په ډاګه کړي وای چې په ګمرکونو کې خپل کسان په دندو مقرر کړي او فساد ته زمینه مساعده کړې ده خو مالیه وزارت سرپرست جرګې ته نه راغلی او وکیلانو غوښتنه وکړه چې نوموړی یوې بل غونډې ته راشي ګنې نو څرنولی ته به یې وروپېژني وزیر صاحب د مالی ته څومره وخت کیږي چې ته راغلی د ورځې 8 میلیونه ډالر هایفو مایل کیږي ما ته ستا د داعش او د طالب هیڅ فرق نشته دی هغه مې که وژنې خو ته مې روزي اخلي اگر سرپرست وزارت مالیه میایه همین لیست افشا میکنه برای مردم افغانستان خوب است اگر نمیکنه بیاین تالا را بسته کنه به رسم اعتراض وکیلانو د جرګې درالانشا ته دنده وسپارله چې د مالیې وزیر یوې بلې غونډې ته راوغواړي څو په ګمرکونو کې په غیر قانوني توګه د مقرریو په برخه کې د ښکېلو وکیلانو او دولتي چارواکو نومونه روښانه کړي
و دالنشاه داد داده می شود که کی سرپرست وزارت مالیه صحبت شود که در روزهای بعدی روز مشخص بسازه و بیاد توضیحات بده. په ګمرکونو کې د مالی فساد په اړه خبرونه داسې مهال دي چې تر دې وړاندې د افغانستان پر روڼتیا د سار بنسټ ویلي وو چې حکومتي چارواکو لخوا په ګمرکونو کې فساد په پلان شوې توګه روان دی. د ولسي جرګې غړي په امریکا تور پورې کوي چې د افغانستان په شمال کې د داعش په رامنځته کولو او تقویه کار کوي څو په دې توګه منځنۍ آسیا هیوادونه مجبور کړي چې متحدو ایالاتو ته پوځي اډې ورکړي. وکیلان وایي امریکا په افغانستان او سیمه کې د اوږدمهاله حضور پلان لري او اوس هڅه کوي چې د افغانستان په شمال کې د داعش په رامنځته کولو سره له تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان، قزاقستان او قرغیزستان څخه وغواړي چې د داعش د مخنیوي لپاره په دې هیوادونو کې امریکایي ځواکونو ته اډې ورکړي. دوی همدارز د هیواد په یو شمیرو برخو کې د جګړو پر زیاتوالي اندېښنه څرګندوي او له ښکېلو لورو غواړي چې د ملکي وګړو ژمن ته پاملرنه وکړي. که څه هم له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو وتل پیل شوي، خو داسې ښکاري چې متحده ایالتونه په سیمه کې د اوږدمهاله حضور په لټه کې دي. د ولسي جرګې یو شمېر غړي پر امریکا تور پورې کوي چې د افغانستان په شمال کې د داعش پر جوړولو کار پیل کړی او له دې لارې غواړي د منځنۍ آسیا هیوادونه وویروي څو د داعش د مخنیوي لپاره هغلته امریکایي ځواکونو ته اډې ورکړي. شما فکر میکنین که امریکایی ها از افغانستان خارج شده و اینا افغانستان ترک میکنن؟ نه، اینا داعش میسازه. اینا پارلمان باید متوجه باشه، بدخشان، تخار، میمنه و قندوز اینا در معرض خطر قرار دارن که اینا میخوان داعش در اون مرزا جا به جا بسازن که آیسته آیسته تاجکستان و ازبکستان مجبور شده که بر از اینا پایگاه بتن. وکیلان د جګړې شدت سره هممهال د ملشه جوړونې په اړه هم اندېښمن دي. دوی وایي زلمی خلیلزاد په رښتینې توګه جګړه نه کموي، بلکې د کورنۍ جګړې د رامنځته کېدو په لټه کې دی. جریان ملشه سازی که در ولایات وجود داره وحشت در بین مردم و جامعه انداخته. مردم همه به فکر اینند که باز جنگ خانه به خانه شروع میشه و دهه 90 دوباره تکرار میشه. د ولسی جرګې غړي د هیواد په مختلفو برخو کې د جګړو پر شدت او د ملکي تلفاتو پر زیاتېدو اندېښمن دي. په ولسی جرګه کې د بغلان ولایت استازي وایي په دغه ولایت کې وروستیو جګړو خلک کړولي او حتی تر دې چې حکومت د ملکي وګړو پر کورونو بمباری کړي دي. وکیلان وایي طالبان داسې پلان لري څو لس ولایتونه تر خپل کنټرول لاندې راولي. د وزارت دفاع لخوا نه ړنده بمباري شوې ده، بمباري د عام ولس په کورنۍ سوی ده چې یو ماشوم او دوه زنانه پکې شهیدان سوی دي او دوه نفر نور پکې شهیدان سوی دي. همدا رقم په یګوډانو کلی باندې بمباری سوی چې یو نفر پکې شهید ده او یو ماشوم پکې زخمی سوی. بحران به دروازه های کابل رسیده، به دروازه های قندهار و مزار و فاریاب و غزنی رسیده. طالبان میخواهی حداقل 10 ولایت را سقوط بدن. په دغه اخیر وختو کې په لغمان ولایت کې، په کندز ولایت کې او په بغلان کې جنگو زور اخیسته ده. ډیر ساحې د دولت له کنټروله وتلې دي، طالبانو لاسته ورغلې دي. د ولسی جرګې غړي ورسته کې د طالبانو لاسته د یو شمېر ولسوالیو ورتلو یو لامل امنیتي ځواکونو ته د حکومت لخوا پر وخت د اکمالاتو نه رسول بولي. بل لور ته د ولسی جرګې دفاعي کمیسیون د وردګو په بهسودو ولسوالۍ کې د تیر کال په هوت میاشت کې د ویشتل شوې هلیکوپټرې او هلته د رامنځته شوو ستونزو په اړه خپل راپور جرګې ته وړاندې کړ. په راپور کې یادونه شوې چې د 1999 کال په هود کې د افغان هوایي ځواک هلیکوپټره د عبدالغني علي پور د نامسوله وسلوالو لخوا په ایراني توغندي ویشتل شوې ده. این راکت مشابه به راکت کانکورس روسی بوده و کشورهای چون چین، جاپان، ایران کپی آن را ساختند. قبلا نیز از چنین نوع راکت بالای هلیکوپتر قوای هوایی در ولایت هلمند انداخت صورت گرفته بود و بنابر اطلاعات بخش های کشفی و استخباراتی ارگان های دفاعی و امنیتی کشور، اظهارات آنها این نوع راکت برای مخالفین توسط کشور ایران داده شده بود.
دا په داسې حال کې ده چې عبدالغني علیپور د حکومت له زندان څخه د ولسمشر د دویم مرستیال سرور دانش په ضمانت خوشی شوی دی. افغانستان کې د داعش د رامنځته کېدو او د ملیشه جوړولو هڅې داسې مهال دي چې د سولې خبرې سړې شوې خو جګړه توده شوې ده. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر وایي پر افغانستان د زور له لارې کنټرول سره مخالف دی او طالبانو ته هم دا پیغام رسولی دی. سرګی لاوروپ په خپل روسي مرکه کې ویلي د افغان کړکیچ د حل لپاره باید داسې یو حکومت رامنځته شي چې د ټولو اړخونو ګټې او لیدلوري پکې شریک وي او د دې هدف لپاره د سیمې له هیوادونو سره هم دوی ګډ کار کوي. بلخوا د طالبانو د قطر دفتر غړي او د دې ډلې د دعوت او ارشاد کمیسون مشر امیر خان متکی په یو ژغیز پیام کې حکومت د مذاکراتو پر ځنډولو باندې تورن کړی او ویلی دی چې د طالبانو په راتګ سره خپل په افغانستان کې سوله تامین کېدلی سي. په داسې حال کې چې له افغانستان څخه د ټولو بهرنیو سرتیرو د وتلو د پریکړې اعلان وروسته طالبانو خپلو جګړو ته زور ورکړی او د سولې مذاکرات په ټپه ولاړ دي، خو روسیا وایي د زور له لارې واک ته له رسیدو سره مخالف دي. د روسیې بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف په خپل وروستۍ مرکه کې ویلي د افغان کړکیچ د حل لپاره باید داسې یو حکومت رامنځته شي چې د ټولو اړخونو ګټې او لیدلوري په پام کې نیول شوي وي او دوی د دې هدف لپاره د سیمې له هیوادونو سره ګډ کار کوي. روسیا د بهرنیو سرتیرو تر وتلو وروسته د سولې په برخه کې هر ډول همکاری ته چمتووالی لري. موږ د سولې ټینګښت لپاره په همدې هدف د سیمې له هیوادونو سره کار کوو. موږ افغانستان کې د تاوتریخوالي پر زیاتېدو اندېښمن یو. لازمه ده چې افغانستان کې داسې یو حکومت رامنځته شي چې ټول لوري پکې شامل وي. موږ د زور له لارې واک ته له رسیدو سره مخالف یو او طالبانو ته هم دغه پیغام رسولی. بلخوا د طالبانو د قطر دفتر غړي او د دې ډلې د دعوت او ارشاد کمیسون مشر امیر خان متقی په یو غږیز پیغام کې حکومت د مذاکراتو پر ځنډولو تورن کړی. نوموړی وایي که افغان ځواکونه د دوی پر وړاندې له مخالفت او جګړې لاس واخلي نو د سولې ټینګښت ممکن دی او افغانستان خپله سولې ته رسیږي. امیر خان متقی ویلی دا مهال د افغانستان پر اویا سلنه خاوره کنټرول لري او ښه دا ده چې حکومت د دوی پر وړاندې له جګړې لاس واخلي. نو چونکه د مخالفینو مشران د مذاکراتو په میز باندې بهانه کوي او ورستر بلی مذاکرات ځنډوي د حل لاره نه راباسي، نو همدا بهترین سوله ده، همدا بهترین پرمختګ د سپداویا پیسه ده. خاوره د افغانستان کې امن راغلی ده او خلک لمونه ورکم وربن غواړي. موږ تاسې باید د ور ختم کوشش وکړو چې کله دوی له مخالفت نه لاس واخلي سیمې ازادې سي، هلته بس کراره کراري ده، سوکالي ده، امن ده. همداسې باید دا نورې سیمې هم سوکه سوکه آزاد سي. افغانستان کې د جګړې د شدت په اړه د غندښنې داسې مهال دي چې یوازې په تېرو دوو اونیو کې طالبانو په لغمان او وردګ ولایتونو کې درې ولسوالۍ نیولې او دا مهال په ګڼو ولایتونو کې جګړې په شدت روانې دي. په داسې حال کې چې حکومتي سرچینو ویلي وای د دولت عالي شورا د دوشنبې په ورځ باندې جوړیږي او خپل لومړنۍ غونډه به جوړوي، خو لیدل کېږي چې دغه شورا نه جوړه سوله او نه یې هم غونډه وکړله. د معلوماتو پر اساس د ولسمشر غني او امریکایانو له اصرار سره سره سیاسي مشران اندېښنه لري چې دا شورا به هم د نورو پخوانیو هغو په شان نمایشي بڼه ولري او له لازمو صلاحیتونو څخه به برخمنه نه وي. سره له دې چې تر اوسه معلومه نه ده چې د دې شورا دندې به څه وي او آیا تصامیم به ونیولی سي او کنه. د یادې شورا په ترکیب کې هم د نظرونو اختلاف دی او ځینې مشران غواړي چې د شورا په ترکیب کې د دولتي چارواکو حضور کم وي، خو ولسمشر بیا د خپلو مرستیالانو او ځینو وزیرانو پر غړیتوب ټینګار کوي. له همدې امله سیاسي مشرانو له ولسمشر غني څخه غوښتي دي چې د دې شورا د وظایفو په هکله باندې خپل نظر په لیکلې بڼه باندې دوی ته وسپاري. ویل کېږي چې ښایي د دولت عالي شورا د تصمیم نیولو د صلاحیت نه لرلو او د ډیرو دولتي کسانو د عضویت له امله یو شمېر سیاسي مشران پکښې ګډون ته زړه ښه نه کړي. په داسې حال کې چې حکومتي سرچینو ویلي وو د دولت عالي شورا د دوشنبې په ورځ جوړیږي او خپله لومړۍ غونډه جوړوي، خو لیدل کېږي دغه شورا جوړه نه شوه او نه یې هم غونډه وکړه. پرون ولسمشر ماڼۍ وویل چې حکومت د سیاسي اجماع د تقویت
او لوی ملی مسایلو کې د تصمیم گیری لپاره له سیاسي او ملی شخصیتونو سره مشورې کړي چې نږدې وخت کې به ترکیب او میکانیزم اعلان شي. حکومت کې ځینې سرچینو وویل چې دا شورا د دوشنبه پر ورځ جوړیږي او غونډه هم کوي. حکومت به منظور تقویت اجماع سیاسی و اخذ مشوره برای تصمیم گیری در مورد مسائل کلان ملی با شخصیت های متنفذ سیاسی و ملی مشوره و تفاهم نموده که در آینده بسیار نزدیک ترکیب و میکانیزم آن اعلام می گردد. په ورته مهال ویل کیږي چې د ولسمشر غنی او امریکایانو له اصرار سره سره سیاسي مشران اندېښنه لري چې دا شورا به هم د نورو پخوانیو هغو په شان لازم صلاحیتونه ونه لري او یوازې به نمایشي بڼه ولري. سره له دې چې تر اوسه معلومه نه ده چې د دې شورا دندې به څه وي او آیا تصامیم به ونیولی شي که نه، زیادې شورا په ترکیب باندې هم د نظرونو اختلاف موجود دی. د معلوماتو په اساس ځینې سیاسي مشران غواړي چې د شورا په ترکیب کې د دولتي چارواکو حضور کم وي. خولس مشر بیا د خپل مرستیالانو او زینو وزیرانو په غړیتوب ټینګار کوي. له همدې امله سیاسي مشران د ولس مشر غنی غوښتي سو د دې شورا د وظایفو په حق له خپل نظر په لیکلې بڼه دوی ته وسپاري. ویل کیږي چې خاید د دولت عالی شورا د تصمیم نیولو د صلاحیت نه لرلو او ډیرو دولتي کسانو د عضویت له امله یو شمېر سیاسي مشران پکې ګډون ته زړه ښه نه کړي. امریکا وی پاکستان امریکا ته د دې اجازه ورکړلې چې پر افغانستان د څار لپاره د پاکستان له مځکې او هوا څخه استفاده وکړي. د امریکا د دفاع وزارت وایي پاکستان په افغانستان کې د وضعیت د څارنې او د سرتیرو د ایستلو لپاره د مځکې او هوا هوایي حریم د کارولو اجازه ورته ورکړې ده. پاکستانی رسنیو هم خبر ورکړی دی چې د امریکا د دفاع وزارت مرستیال ویلي چې پاکستان افغانستان ته د امریکایي ځواکونو د تک پر مهال باندې هم دوی ته د خپلې خاورې د کارولو اجازه ورکړې وه. دغه همکاري به اوس هم جریان ولري. دا په داسې حال کې ده چې کابل نیوز تېره اونۍ خبر خپور کړ چې امریکا غواړي له افغانستان څخه تر وتلو وروسته قزاقستان او یا هم پاکستان کې پوځي اډې جوړې کړي. افغانستان څخه د امریکای ځواکونو د وتلو په لړ کې پاکستان او قزاقستان کې د امریکا پوځي اډو د جوړېدو په تړاو تر راپورونو وروسته امریکایي چارواکي وایي پاکستان خپله خاوره کې امریکا ته د پوځي فعالیت اجازه ورکړې. د پاکستان ډان رسپانې د بحر الکاهل لپاره د امریکا د دفاع وزارت د مرستیال ډیوډ هیلوی په حواله خبر ورکړی چې په افغانستان د څار لپاره پاکستان د امریکا پوځ ته د خپل ځمکه او هوا حدودو د کارولو اجازه ورکړې ده. نوموړي د امریکا سنا مجلس ته د یوې پوښتنې په ځواب کې چې راتلونکي کې د امریکا لپاره د پاکستان تګلاره څه ده، آیا پاکستان خپل ځمکه او هوا د امریکا په اختیار کې ورکوي، ویلي هو موږ به له پاکستان سره خپلو خبرو ته دوام ورکړو ځکه چې د دوی ملاتړ او مرسته د افغانستان د سولې پروسه او نورو برخو کې ډېره ضروري ده. دا په داسې حال کې ده چې تر دې مخکې پاکستان په بلوچستان کې د شمسی په نوم هوایي اډه د امریکا د ډرون او نور عملیاتو لپاره د امریکا په اختیار کې ورکړې وه، خو تېرونۍ د قزاقستان د دفاع وزارت په اعلامیه کې وویل چې دوی خپله خاوره کې د امریکا اډو ته اجازه نه ورکوي. بیا هم هر کله یو ځانګړی سلام اغلیدونکو ته چې همدا اوس له کابل نیوز سره یوځای سوي وي. هند کې په یوه شپه او ورځ کې د کورونا له امله نږدې 4500 کسان مړه سوي دي. رویټرز خبری اژانس د هند د روغتیایي چارواکو په حواله باندې ویلي چې روانه اونۍ په دې هیواد کې په یوه شپه او ورځ کې پر کورونا ویروس اخته لږ تر لږه 4500 کسانو خپل ژوند بایللې دی چې له دې سره په دې هیواد کې د کورونا وبا له امله د مړو سوو کسانو ټول شمیر 300 تنو ته رسیدلی دی. د راپور له مخې په همدې موده کې دغه راز د کورونا وبا 2,225 نورې مثبتې پیښې هم ثبت شوي دي چې ورسره پر دې ویروس د اخته کسانو ټول شمیر بیا تر 15 میلیونو اوښتی دی.
له کابل نیوز خمو د دې سات خبري ټولګه همدمره ولې ملتیا مننه کوم تربیه مو پر خدای سپارم.